ګرانو پښتنو خویندې ورونو د خپل ګوهر وزیر نیکې هیلې سلامونه ومنئ. د خیبر د نن ورځې غمیزه ته دا څو شعرونه. د پښتونخوا د هرې سیمې نه کاروان خیبره، د پښتونخوا د هرې سیمې نه کاروان خیبره، دې در روان خیبره. زما د کام هره یوه پیغله، هر یو ځوان خیبره، ستانه قربان خیبره. د پښتونخوا د هرې سیمې نه کاروان خیبره، دې در روان خیبره. زما د کام هره یوه پیغله، هر یو ځوان خیبره، ستانه قربان خیبره. او میندې ولاړې دروازو کې د بچیانو پسې، خپلو ځوانانو پسې. میندې ولاړې دروازو کې د بچیانو پسې، خپلو ځوانانو پسې. نجونه ژړا نه کړي په ورونو خوندانو پسې، په بتورانو پسې. او خیري ازار کوي د امن دښمنانو پسې، په دلالانو پسې. تړي ظلمو ته د سفر سازو سامان خیبره، دی در روان خیبره، دی در روان خیبره. بل باندې د بجوړ مومن مردان که د خیبر ځوانان دي، د یو سنگر ځوانان دي. د بجوړ مومن مردان که د خیبر ځوانان دي، د یو سنگر ځوانان دي. او د سواد بونیر دیر ثوابی او هشنهر ځوانان دي، ټول د لښکر ځوانان دي. او د کابل کوټې کندهار که پېښور ځوانان دي، لر او کبر ځوانان دي. د ننګرهار کونړ پکتیا او د لغمان خیبره، د هر افغان خیبره. او د پښتونخوا د هرې سیمې نه کاروان خیبره، دې در روان خیبره. د بل باندې او وزیر مسید د وړ اورمړ او بیټنو ته ګوره، دنګو شملو ته ګوره. وزیر مسید د وړ اورمړ او بیټنو ته ګوره، دنګو شملو ته ګوره. د اچکزیو او ککړو کفلو ته ګوره، غرونو میرو ته ګوره. او خپلو مروتو بنوسیو شیرانو ته ګوره، د ننګ جذبو ته ګوره. د ننګ په وخت څوک په کور نه کوي ګزران خیبره، د درست تمان خیبره. د ننګ په وخت څوک په کور نه کوي ګزران خیبره، د درست تمان خیبره. او خټک به ننګ د خوشحال خان تازه کوي دا ځالې، کام به ګټي دا ځالې. خټک به ننګ د خوشحال خان تازه کوي دا ځالې، کام به ګټي دا ځالې. او رګزي دي که بنګش دي که توري دا ځالې، ټول به راځي دا ځالې. او کوهاټ هنګونه به راپورته شي زلمي دا ځالې، څوک سرساتي دا ځالې. او حلیم ته نه پرېږدي یوازې ستا میدان خیبره، ملي ځوانان خیبره. حلیم ته نه پرېږدي یوازې ستا میدان خیبره، ملي ځوانان خیبره. او د پښتونخوا د هرې سیمې نه کاروان خیبره، دې در روان خیبره. زما د کام هره یوه پیغله، هر یو ځوان خیبره، ستانه قربان خیبره. او دا بل باندې او کیسه خوانۍ سپینه تنګۍ او د ببړې کیسه شوه په جمرود کې تازه. کیسه خوانۍ سپینه تنګۍ او د ببړې کیسه شوه په جمرود کې تازه. د خړ کمر په شهیدانو د مرمیو خړپا، بیا په غوږونو مې شوه. او ملکشدر کې بیا حلیم کړله په نښه جرګه، ایپی فقیر منصوبه. او هم هغه شپول هغه رمه هغه لیوان خیبره، هم هغه شپول هغه رمه هغه لیوان خیبره. ګران شو ګزران خیبره. او ته د مغل، ته د فرنګ د شکستونو سلې، ته د ننګونو سلې.
ته د موغل، ته د فرنګ د شکستونو سلې، ته د ننګونو سلې، ته د نیکونو د میړانې تاریخونو سلې، د عظمتونو سلې، او ته د حلیم د لښکرونو د قبرونو سلې، ته د جنګونو سلې، د دریا خان، د امل خان او خوشحال خان خیبره. د دریا خان، د امل خان او خوشحال خان خیبره، آتش فشان خیبره. او د وسایلو د ژغورلو فیصله به کوو، د وسایلو د ژغورلو فیصله به کوو، کمی جرګه به کوو، کمی وحدت باندې خبره او کیسه به کوو، یوه مرکه به کوو، دښمن د امن که د کام دی پرېنامه به کوو، دښمن د امن که د کام وي پرېنامه به کوو، د ژوند ټاپه به کوو. او په هر یو زړه کې د ګوهر د زړه ارمان خیبره، چې وي افغان خیبره. د وسایلو د ژغورلو فیصله به کوو، کمی جرګه به کوو، کمی وحدت باندې خبره او کیسه به کوو، یوه مرکه به کوو، دښمن د امن که د کام وي پرېنامه به کوو، د ژوند ټاپه به کوو. او په هر یو زړه کې د ګوهر د زړه ارمان خیبره، چې وي افغان خیبره. او یو جهان مننه.